پر هغه نړیوال سټینډرډ فریم ورک کې لکه څرنګه چې اوس موجود دی نوې موجودي. وروسته د علماو د ډیر زیار کار کولو په خاطر سره بالاخره په ریسرچ میتودولوژي کې دا فریم ورکونه په نړیواله سطح یو جامع فریم ورک ته ولوېدل. ځکه نو بیا موږ وایو چې د نوي معلوماتو د رایستلو لپاره نیو نالج، نوي معلوماتو د رایستلو، پلټلو، پیدا کولو او د شنونو لپاره چې یو علمي او سیستماتیک پروسه په صورت عموم کې په کار واچول سي ترڅو ته هغه معلومات او یا ایډیاوې راټولې کړې د یو خاصې موضوع په تعلق باندې دې ته وایي څېړنه، چې د دې دپاره په مختلفو شکلو کې تعریفونه هم ورکول سوي دي. مثلا چې کار ځینې اخیستل کېږي. د دې څخه وروسته مثلا نور تاسې کولی سئ تعریف اوږد کړئ او مشخص نور تعریفونه هم ورته شته. موږ نسو ویلی چې د دې دپاره یو یونیورسل تعریف موجود دی چې هغه یو تعریف دی او ټولو علما پر هغه اکتفا کړې ده، ځکه د زمان سره تغییر خوړونکی ده او شرایطو په کتلو سره په دې کې محدودیتونه ډیر دي. پر دغه بنیاد باندې تعریفونه ډیر ورکول سوي دي، جامع دي او ټوله به مثال یاداشت نیسو. فرض که یو تعریف مثلا ورکول سوی دی research is systematic، لکه ما تاسو ته وختي یادورې وکړه چې یو سیستماتیک پروسه ده، د هغه تګلارې به تعقیبوو. logical order لري is systematic because دا په دې خاطر باندې چې مکمل ټول سټیپس چې پکې موجود دي هغه ټول سټیپس به لوجیک تعقیبوي. مثلا که موږ پروپوزل ته راسو، پروپوزل به پر کوم تخنیک جوړیږي چې وروسته ان شاء الله تاسو وایاست، یا د څېړنې لپاره چې یو ډیزاین جوړیږي په کوم ترتیب سره جوړ شي، هغه به مجبور یو موږ او تاسو د هغه لوجیکل سټیپس په نظر کې ساتو او مخ ته به روان یو. په دې ترتیب سره بعضو نورو د دې دپاره هم مثلا ویلي دي چې څه ته ویل کېږي کله چې موږ ډاټا په صحیح توګه سره انالایز کو تر څو د ستونزې د ایجاد برخه وګرځي او یا د ستونزې د حل برخه وګرځول سي، یا موږ کولی سو دا ووایو چې د کنکلوژن یا د نتیجه ګیري د رایستلو او یا په آخر کې د څېړنې لنډیز او د څېړنې عمومي نتیجه وړاندې کول خپله د څېړنې په نامه ده. موږ او تاسې کولی سو داسې هم وایو چې د معلوماتو راټولول ډاټا کولیکشن چې موږ ورته وایو، د هغه منظمول ډاټا کولیکشن، د دې منظمول اسمبلینګ یا اورګنایزینګ چې ورته وایو، او په یوه ښه طریقه سره د معلوماتو په توسط بیرته ډیسیژن میکینګ یا تصمیم نیول هم موږ او تاسو ته څېړنه تعریفوي. د دې دپاره که مثلا موږ بل نور ژور ولاړ سو، موږ کولی سو وایو چې تیرو څېړنو ته بیا متوجه کېدل چې هغوی په کومو برخو کې ستونزې لرلې، هغو ستونزو ته کار کول او تشریح کول هم موږ ته څېړنه تعریفوي. دا عمومي تعریفونه دي چې ورکول سوي دي. مګر آفیشلی که چیرې راسو په دې ځای کې مثلا موږ او تاسو یو مشخصې مرجع لپاره ریفر کړو، ریډمن هم یو عالم دی چې ان موري دا دوه دي چې یو تعریف کار کړی دی د څېړنې لپاره، ډېر لنډ یې ورکړی دی چې څېړنه د نوي معلوماتو یا پوهې د ترلاسه کولو لپاره یوه سیستماتیکه هڅه ده. مثلا دا خپله ریسرچ شي systemized effort to gain new knowledge. کله چې د نوي علم، د نوي پوهې، د نوي معلومات د راټولولو لپاره یو سیستماتیکه هڅه په کار واچول سي، موږ ته څېړنه تعریفوي. د دې څخه وروسته یو بل هم جامع تعریف ورکول سوی دی چې څېړنه د مشکلاتو د حل لپاره یوه منظمه او علمي پلټنه، د هغوی د فرضیو امتحانول او د نویو تولیداتو وړاندې کولو لپاره چې دا ورته پروسه ورباندې اجرا کیږي، دې ته هم موږ او تاسې څېړنه وایو یا څېړنه یې بولو. نو ډېر تعریفونه ورته شته، تاسې کولی سئ د دې په تعلق مې ډېر تعریفونه پیدا کړئ چې څېړنه څه ته وایي. تر ټولو مهم شان پکښې یو ځل بیا یاداشت تاسې ته وایم چې یو ساینټیفیک اړخ دی او بل سیستماتیک اړخ دی. د دې دواړو په کارولو سره څېړنه یو منظم چوکاټ ته لویږي. د هغه په طریقه سره کولی سو شته ستونزې ته د حل لاره او نتیجه ګیري پیدا کړو چې هر څنګه ډاټا پکې شامل وي هغه انالایز کړو. دا دوه برخې چې په کار ولویږي
او لوجیکل سټپس پکې موجود و اوسي. لوجیکل سټپس خپل سیستماتیک حرکت شي د دې څخه چې شي تر چتر لاندې راځي په منظمه توګه پروسیجر تعقیب کیږي. کله چې نوې نالج راځي، یعنی دلته دریم سټپ چې شته زموږ او تاسو نالج دی. نالج کوم ډول نالج دی؟ پر دې ځای تاسو یاداشت نیسئ نیو نالج. کله چې یو پروسس سیستماتیک او ساينټیفیک وي او نوې نالج د راایستلو لپاره په کار اچول کیږي، دې ته ریسرچ وای او موږ تاسو په علمي بڼه په هر ځای کې کارولای شو. د دې څخه وروسته موږ تاسو چې پر یو بل نوې موضوع باندې کار کوو، د ښه ریسرچ لپاره ښه کرایټیریاوې څه دي؟ دا شی به تاسو زه غواړم په دې اولو څو ویډیو کې فقط او فقط پر بعضو اساساتو باندې وژغېږم تر څو وکولای شو موږ بیا په قرار او تدریجي توګه سره په هغه اساسي شانو باندې پوه شو. نو د یوې ښې څېړنې معیارونه څه دي؟ کرایټیریا of a good research. د یو ښه ریسرچ معیارونه څه دي؟ دلته به راسو موږ یاداشت نیسو. اول په څېړنه کې تر ټولو مهم چې بیا موږ په د څېړنې په پروپوزل یا پیشنهاد کې هم وایو چې ریسرچ پروپوزل ورته ویل کېږي، تر ټولو مهم شی په دې کې چې ډېر اساس دی هغه پرپز دی یا موخه ده د څه لپاره